السلام علیکم ملګرو د پېښور زلمی او د ملتان سلطان بیګا یو ډیر تھریلینګ میچ شو چې افتخار چاچا او کریس جورډن پکې ډیر زبردست بیټنګ وکړ په پېښور زلمی باندې په اخرنی سلور اورونو کې 66 رنز وکړ دا میچ پېښور زلمی په سلور رنز باندې وګټلو جی پېښور زلمی چې تر اوسه پورې څومره هم میچز ګټلې دي ډیر کلوز هغه میچ فینر شوی ډیر په کم مارجن باندې پېښور زلمی ټول میچونه ګټلې چون کې دا میچ ګټل پېښور زلمی د پاره ډیر زیات ضروری و د پېښور زلمی دو نور میچ دی چې دواړه ګټل ډیر زیات ضروری دي جی راځو سکور کارت طرف له پس سکور کارت باندې خبره کوو پېښور زلمی سره بیټنګ چا کړی دی بالنګ چا خو کو ملتان سلطان سره امپریس یو اننګز چا کو پاغه باندې هم ډیټیل سره خبره کوو تاسو سره له پس سکرین باندې ښکاری سایم ایوب اور بابر اعظم ډیر خپل سٹارټ اشتلو پاور پلی کې 6 اور کې 71 رنزونه کړو دواړو بیټسمنانو سایم ایوب په 22 بال 46 رنزونه کړی دی بابر اعظم 40 بال 64 رنزونه ټوټل پېښور زلمی 204 رنزونه کړی دی 15 کلاډیانی او ټوشل ورونه مکمل کولر کډمور پنځه رنزونه کډمور په دې پی ایس ایل سیزن کې داسې څه خاص اننګز نه دی کړی حسیب الله په ډېر زبردست روانو خو ته ریورس شاټ یې وهلو نو بول شو لکه مطلب دومره په فاست بازار باندې چونکه بال سلوونو خو ریورس شاټ لسه ضرورت ته چې ته ریورس شاټ واخې ډېر رسکی شاټ یې وهلو په هغه باندې بول شو ډېر ښکلی روانو په 20 بالو باندې 31 رنزونه پاول 15 بال 23 چې نټ اوټ پاتې شوی دی اسیف علي هم نه دی چلیدلې 10 بال 11 رنزونه کړی دي عامر جمال 5 بال 12 رنزونه د ملتان سلطان له طرفه تاسو که بالینګ لائن اپ وګورئ نو بالینګ سکور کارت کې کریس جورډن 2 وکټ اخیستل دي اسامه امیر پکې خپل بالینګ کړی دی چې 4 اور 32 اور 3 وکټ اخیستل دي محمد علي 3 اور 46 ټون ایکسپنس یو بادر دی پر اوتره چون کډم بنو مې چونو کې محمد علي ډیر خپل بالینګ ملتان سلطان نه پاره کړي خو په دې میچ کې ډیر زیات ډبې دل 3 اور 46 ډیوډ ویلې 4 اور 36 افتخار 1 اور 12 خوشدل 1 اور 13 کریس جونډر 4 اور 33 وسام امیر 4 اور 32 درې وکټي افتاب ابراهيم پکې هم درې ور کړې دي چې ډیر شنزونه ور کړې دي بابر اعظم خپل روانو بابر اعظم هم ډیر غلط او شراب شوز د ملتان سلطان په بیټنګ باندې چې ملتان سلطان ورپسې هم 200 رنزونه کړې دي 15 کلاډیان او ټوشل ورونه مکمل وهلې دي رضوان 24 بال 32 رنزونه هندریکس 10 بال 15 رنز مالان 19 بال 19 طیب طاهر 18 بال 26 رنزونه خوشدل 10 بال 11 بیا افتخار او کریس جورډن چې ولاړو تقریبا 87 کسونه سکور پاتو چې په اخرنی 4 اورو کې د دوړو بیټسمنانو 66 رنزونه او کې اخرنی سلور اورونه کې ډیر زبردست بیټنګ افتخار چا چا کړی د افتخار احمد چې په 27 بالونو باندې 60 رنزونه کړی 222 سټرایک ریټ سره 15 چکی او سلور چوکی د پاینکس کې شامل دي کریس جورډن هم خپل بیټنګ کړی 250 سټرایک ریټ سره په 12 بالو باندې 30 رنزونه کړی چې 2 چکی او 3 چوکی کریس جورډن هم وخلې دي اوس راشو د پېښور زلمی بالینګ وګورو نو صاحب یو بیا ور کړی چې رضوان پړم باندې اور کې پړو منی بال باندې پاغه باندې شروعات کو 1 اور 14 وکټ یوم نه رښتې لیک ووډ 4 اور 44 وکټ یوم نشتا مهران ممتاز په کډیر زبردست بالینګ کړي ډیر خپل بالینګ کړي د پېښور زلمی د ګټې وجه چې کوم هغه مهران ممتاز 4 اور 20 رنزونه اور یو وکټا نوین الحق هم خپل بالینګ کړي 4 اور 32 یو وکټا عامر جمال هم خپل بالینګ کړي 4 اور 36 دو وکټ سلمان ارشاد 3 اور 46 وکټ یوم نه لښته سلمان ارشاد پکې ایکسپنس یو پروته په اخرنی اور کې د ډیر زیات سکور ورکو اوس که چرې تاسو لز لاست اور زوخه ما نو په اخرنی اور کې شوې دي 18 رنزونه په 19 اور کې 14 رنزونه شوې دي په 18 اور کې 21 رنزونه په 17 اور کې 13 رنزونه د اخرنی سلور ورونه که تاسو غوړئ نو په دې کې ملتان سلطان 66 رنزونه وکړي جی په اخرنی 4 ورونو کې نو ملتان سلطان ډیر کلوز لاړو او میچ کم دی پېښور زلمی ګټلې دا مکمل سکور کارډ د ویډیو کتلو ډیر زیاته مننه ویډیو ضرور مخکې ملګرو سره شریک کړئ والسلام